عذر کله بشو نو باغ عذر مثلا جدا عذر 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 دی ملګری موږ تقریبا په کم 3 بجې د جمعه تر دن نشو دی ملګری گاډه پنچر شي موږ خیر انسان دی الله دې په خیر راولي گاډه دنیا ملاوي سید جی موږ انتظار موږ دی دی ملتن روان دی موږ خوشاله شو چې دا ملمان دی موږ ملمان قربانه بغا نه کوي سید جی نو کم از کم تاسو اوس گاډه خراب شو لې شو نو کبل فرض انسان دی چې قسم حادثه په خشور نه بیا وسبا دانی چې دی مولي سم نوم لیکل دا میدان ته حاضر شو ورنه د شکست لیکه دا مسله وګر بیا نه بل بر شرایط او مناظره کې مولي سید دای لک سم دا یو اتفاق کول خیر بل کما دا یو نومونه دی نومونه واسه تاسو یې دی نو کې نومونه سي شپږ شپږ کسان شو خبر گیمرا گر جاتے رہنا ریکارڈنگ شروع دے دا مناظری پا میدان کی کستاسو دا طرف نا کزمون دا طرف نا کنزلو شو دا چا دا طرف نا اشاری و شوی یا صغیر اخلاقی کارو شو نو پا آغا ٹیم باندی با آغا فریق چی دا چا دا طرف نا کنزلو ابتدا افتتا شوی بی آغا سیز یا دا چا دا طرف نا دا اسلحی نمائش دا مناظری پا میدان کیو شو یا باہر کی کم مرگرو اسلحا را اوڑلا مولی سے محترم دسی مسئلہ دا سیدہ کہ دے علاقہ کی دے علاقہ کی خدے غیر اخلاقی کاروشی غیر اخلاقی کاروشی بیا به تاسو مخفای یا مونږ مخفای دا سی کار باندې وي بس دا اتفاق چې کوم غالي ګلوچ د چا طرف نو شموري سه محترم دا برا سره وشي اتفاقی کوي چې هغه فریق به مناظره به لري وي صحیح ده بالکل صحیح الګر ټول دا خبره مسلمه ده ابتدا د غالي ګلوچ چوک دا سړي شکست متصور چې چا اشاره وکړي یا غالي ګلوچ غلط اشاره چا غلط اشاره وکړي یا غالي ګلوچ وغیرہ دا سی غیر اخلاقی فعل د چان صادر شو هغه به مناظره به لري مناظرہ ختم بھی صحیح